بسم الله الرحمن الرحيم. انزرت مينو كيو تقريبا انزرت تاب كي ديز بوري بس دي انا هيدر فوتر كيو دخلت لا زياده ولا نقص كنترول اي كنترول سي كنترول في وي كده بقى انا تو في راكم ماشي تا هيدر تا هيدر بقى كليك كلتا هيدر دیر یو مهم موجود هیدر فوټر زیاتر خلک دا سیمینار جوړي یا مونوګراف جوړي پانتو کې دې سړې زیات مشکلات لري زل تر هغه موږ لیکي چې ان د نیم اف الله ان د نیم اف الله دا نو دی کو فوټر تلاړه ما فوټر کې موږ لیکي چې ایڈیټډ بای دا نو دی کو سیشن دا نو دی کو اوس دا هر صفه کې شته دا خو معلوم دار خبر ده اوس که زه هیډر تراشم هیډر مونږ دیز پوری وایلم صحیح ده دا مایلو نیکست ټو پریویس صحیح ده نیکست ټو پریویس هغه وخت کار کوي چې کله مونږ اوډ او ایون هیډر فوټر واخلو مثلا ګور په دې ما کلیک وکړو ډیفرنت اوډ ان ایون په دې باندې کزه کلیک وکړم چې کوي د تاک صفو ته هیډر ورکړي جو فتای نو ورکړي ګور اول صفه تاک د کنه هیډر لري دویم صفه جو فتا کنه هیډر فوټر لري نی لري اوس په خبر باندې نو دغه سي حالت کې به موږ دې نه استعمال اوس اوس کم هيدر فوټر کې ما اوټ پیج هيدر کې زه تم چې ما څه چلو کا نیکست ته بوځم اوس مچ شي شو ایون پیج هيدر فوټر نو ان پریویس ته ما بوځم اوس وګور لکه دا تا او جوست ته موږ یو پر تاسو ته وړي بیا جوست ته وړي دا د کار دی به تم دې نه کلیک لری کوم لینک ټو پریویس دا دومره مهم کمانډ چې د حد نه زیات مهم کمانډ دا ټول هيدر فوټر کې فقط دا کړی مهم دی زکه دې سره ډېر خلک مشکلات لري ګوره کله چې خلک مونوګراف جوړي یا بل شي جوړي یا پریزنټیشن جوړي سم مثلا یا سیمینار جوړي دا څو صفې دي تاسو څو ګورئ تقریبا ديار له صفې دي دا غاول صفه چې دی فرض مثال زما چې شي شو دا زما اوټلاین شو صحیح ده اوټلاین کې اوټلاین د خلک هيډر فوټر نه ورته وښه خبر باندې اوټلاین کې شي راځي مثلا اول صفه اول انوان زمونږ چیرته دی دویم انوان زمونږ چیرته دی دریم انوان زمونږ چیرته دی هغه جدا خبره ده دویم صفه کې فرض مثال ما پریفرنس لیکل دی صحیح شو دا لیکل دی دا پریفرنس مې ټولې کو وښه خبر باندې دا مې ټولې کو زه غواړم نه اول صفه کې هيډر فوټر وسی او نه دویم صفه کې د کوم ځای نه شروع شي یو خود سې نشي هغه دې نه کیږي ګور دلته زرا کوم ډبل کلیک مې پدې وکړ هيډر فوټر تر هغه مو ملي کوم مثلا مچې شې مو تلیک چې فرض مثال ورته مو لیک چې قضاوت قضاوت ایجوکیشنل انسټیټیوټ دا مو تلیک زه اوس ګور دا مې ته ورکه خدا اوس ګور هر یو سپنه کې پاند دې دلته یو کمانډ په نوم دو different first page دا څه کوي اول صفه د هيډر فوټر نور کې نور ټول دی خو مونږ ته څه پکار نه دی مونږ غواړو چې دا دوه صفو کې نو سي اول او دویم کې نو سي نور کې نو سي نو زه څه کوم ګوره دې د لپاره بچی شی وکي رازما د دې دویم صفه اخر ځکه دلته دلته رازما بیا زم پیج لاوټا بریک ته زم اوسو ته وایم کنټینیو ته وایم کنټینیو شو ته وایلی دا جدا سیکشن شو او دا جدا سیکشن شو او چې کله زه په دې باندې کلیک کوم ګور دې باندې کلیک وکم دلته دا اپشن فعال شو دا غیر فعال چې کله سیکشن ته ورته کیږي فعال کیږي نو ګور دا ما سلیک کزو ته ما لینک ټو پریویس ما ته وایي ته واړې دا هغه د بره هیډر فوټر سره لینک شي ارتباط پیدا کینا هغه هم دوی سیسو ته مشي نه پدې شي کله کلیک وکړو نو اوس څه کومه راځم دا بار نه دی دا مې ډیلیټ کړ دا د دویم صفحه مې لاړ ختم شو او دریمه صفحه کې اوس ګوره اول صفحه کې هډر فوټر شته نشته دویمه کې شته نشته دریمه کې شته څلورمه کې شته پنځمه کې شته شپږمه کې شته همداسي ټول کې شته خبر پوه شو که یو صفحه په کاري کړه دوه صفحه په کاري کړه درې صفحه په کاري کړه پوښ دا دومره خلک پښتنه کوي د لپاره چې دحت نه زیات غریبان چې کمپیوټر باندې لګل کوي چې ورډ پروګرام کې څنګه ټایپینګ کوي نو پدې نه کوي دا ډېر غټ مشکل دی نو دوی باندې خپل سر خلاص کوي خو دوی خو راځي ان شاء الله ان دا کمانډ څه وخت ولګي
لينك بريفيس دا هو خپل کیږي چې کله موږ دوه صفو مېس کې سیکشن بدل کړو خپل دی خو تا ګوره دا خو متول ډیفرنٹ فرست پیج پدې معنی چې اول صفې د هډر فوټر مو په نور ټول دی ورکا ډیفرنٹ اورډر یون پدې معنی چې تا صفو دی ورنه کې هډر فوټر او جوفته ورکا بل شو ډاکومنٹ ټیکس کله چې ته هډر فوټر جوړې پدې جریان کې نه ټیکس مې ستو خایم نه مې خې او وې خې صحیح شو بل کوار دا هډر فوټر بر ویسې مثلا ګوري فاصله کمه یا زیاته کمه یا زیاته دا د لپاره استعمالي په همدې شکل کچې د موږ سره فوټر اوس فوټر نشته مثلا کوم مثلا بای دا مطلب دا مطلب اوس دا غواړي مثلا کته پورته غوځي لکه بل غوندي فوټر غوندي هډر غوندي دیش نه تکول شي صحیح شو دا د کارو هډر فوټر موږ سره چی شو ختم شو صحیح شو الاین ټیکس خدا کار کوي مثلا کچې د ټاپ استعمالو مده هډر فوټر کې دا ټاپ سره کوم سیستم باندې وسی مثلا لیفت نه لیکل کی هغه شي یا رائټ نه دیوشي یا د دې مینس کې د سکم لاین مین د دا شي چی استعمالې کړه مثلا ګوره من لټاپ استعمال کړ مینس کې چیرې راغی دا نه راغی دا دې لپاره استعمالې دونه خاص استعمال دي چې نه لري په صورت هډر او فوټر دواړه موږ سره شیشو ختم شو نو راځه ما هډر تم ته ریموو هډر او فوټر تم راغلم سم ته ویلې ریموو فوټر دا دې پدې بل دلته نه دی ما یو ډیزاین لیکو دا قزاوت ایجوکیشن انسټیټیوټ دا ماته ډیر زیات پکاري دا زه سنټر تر وړم یو خسته کوم ډیزاین مو تور کوم دی ځنه پس ډیزاین مو تور زه غواړم دا په شکل د هډر ځان سره سپم سیف کوم کمپیوټر کې اندې ته پر راځم هډ انسرټ هډر ته چرګلې دا ګور سیف سلیکشن ټو هډر ګالری د چې شپون باندې ام دا خپل باندې سیف کوم او بیا وتایم چې اوکي اوکي چې کلک کلک زه اوس کنټرول W کنټرول A نو ډاکومنټ نو واپس ما ته هډر پکاره هډر د پکاره ضروره دا تیار جوړ شي هډر نه دي خو چې کوم موږ تاسو سره کړه هغه هم دښته ده ولې درځه ته لګځه نه قزاوات ایجوکیشن انسټیټیوټ هډر ما ته پکاره دي خو اتوماتیک شو صحیح شو ان بیا زه لیکل ته ضرورت نشته ده دین اوس ترازو پیج نمبر تا پیج نمبر هم ډیر زیات مهم کمانډ دی ډیر زیات استعمالي خصه یو ته متوجه شي دا دونه لیکل ما کړی دي زغړم ار یو صفه باندې زما نمبر راشي چې متاري په وخت زه پوه شم چې زما ول صفه کومه ده دویمه کومه ده دریمه کومه ده صحیح شو دی جنم کولای شم چې ډبل کلیک وکړم په دې باندې ګوره هډر فوټر ته چیرې شي پیج نمبر اما غشې ما تاسو لري سره راځي پوه شو دا د ګور وسره راځي زه وایم چې نه پیج نمبر غواړم پیج نمبر کوم ځکه غواړي صفه لپاره نمبر ټاپ غواړي صفه په سر کې غواړي صفه سر کې چپ طرف ته غواړي مېز کې غواړي خي طرف ته غواړي او کنه تیار جوړ شي نو ډیزاین نو غواړي دا اوس ګور خاصه خاص ډیزاین نه زه ورته هم شهره مېز کې غواړم دا کړه ډیزاین زما خوښ شو وګور دا کلوز کا پیج 1 اف 12 په دې معنی ته د دوله صفه د تاسو سره د دوله صفه نو ته فلم په اوله صفه کې ولاړې په همدې شکل ګور پیج 2 اف 12 پیج 3 اف 12 بل زه ته چې نه دا پیج نمبر ما لری کوم دا پیج نمبر انسرټ تلاړم پیج نمبر ته ریموو پیج نمبر دا ختم کوم زه ته پیج نمبر غواړم باټم اف پیج صفه لاندې په خدمت کې کار بیا ما خبرې لیفت رائټ سنټر کوم ځای کې غواړي یا بلټ ان ډیزاین نمشته کول شي واخلي یا د پیج مارجن کې غواړي مثلا دې سنډه کې غواړي دې سنډه کې غواړي لاندې سنډه کې ګوري مثلا ما دا ډیزاین خوښ کوم اوس وګور په دا ډیزاین کې دا هر یو صفه په دا خاص کې پیج نمبر خو دا غلط سټایل دی څوک دې چې پیج نمبر نه ورکړي صحیح ده نو بیا تراغلم انزرټ تا پیج نمبر کې مسوته ریموو پیج نمبر خبر دا پیج نمبر ختم شو ورپسې کولای شي کرن پوزیشن ته خپل پوزیشن خو خیو دا زه د وخت دی دا زه کما خبر وکنه او کم پوزیشن کې ساخو خېل اوس ور مختلف پوزیشن لري دا ډیزاین کې زما خو خوښ اوس ور دا کم پوزیشن کې کرن پوزیشن پرې معنی کوم د کیچ ما کلیک کړې زه اوس مثلا دلته کلیک کوم دلته م کلیک وکړم او تم شیر دا کرن پوزیشن کې ماته دا ډیزاین نمبر راوړې دا چې اوس چې دی خو تمه صفه نو دی خو تراره صحیح شو ان دې کې خپل پوزیشن نشته دی دا وګوره کوم پوزیشن نشته تاسو وخت دیږي پام لري وتا دا ډیزاین زما خوښ شو ما قصې کې کوم ځای کې چې ما غوړ کلیک کړای پام لري ما قصې کې ما څو پیج نمبر ته راوستل او پیج نمبر ته خپل ډیزاین ورکول شي څنګه ډیزاین مثلا دې کې ما ته پیج نمبر په کار د کنټرول کې مې سلاړم لاړم انزرټ انزرټ د شیپ واخص کوم شیپ مې واخص فرض مثال ما ورته دا شیپ واخص دا مخخ او دې باندې مې رائټ کلیک کوم edit text mein to wale add text mein to wale aur jodi permanence ki mata shape kar de insert page number to dal tara hum so time chira mata page number mata da karan zige pakar de akam design ki da pakar de har design sta waqt masalan mata design waqt ko tal tasawwur wo shwe us har yusafa ki zamanga double click kar dua
dari halo kami siapa tanggal nomor kan otomatis pengen kepala rasio oh kan page nomor yo 23 mesti sudah sepisai model yo laksa itu si ana bos nomor kok di grup sama bem di mana klik kok dan soto mal dah kok bel page nomor ki mung sar cheri format page nomor ada such page nomor top work masanda ka design ban rasi yo 23 rasi to te di bazai ban zma alif ba pakar de notion pakar de format tarar no tenya zma da shen kho ki kama se alif ba pakar یا تم چې نام دا سیدا خاص شروع د سونو وشي شروع مثلا لسه فيما بذکری کلی سیدا زغوان دې نه سونو نمبر شروع شي دی ولسم نه زغوان نمبر شروع شي او کې کلک اوس سونو شروع شو دی ولسم نه شروع شو ام د ست کولې چې کچې د تا دلته مثلا چپټر نمبر هم استعمال کړي هډینګ نمبر هم استعمال کړي هغه هډینګ نمبر هم ته وخی مثلا څنګه زه دلته راغلم دې ځکه ا د غسر کې ماسه چلو کو انټر می کلک دلته انټر می کلک دې ځکه راغلم هم لیکي چې اپګیا نشته Saishwa, all control shift 1, this is heading 1. Saishwa, that is the sharp key. All control shift 1 mana heading 1. All control shift 2 heading 2. All control shift 3, all control 3 heading 3. All control 1 heading 1. Saishwa, that is the sharp key. Now, this is heading 1. This is the same thing. This is the same thing. This is the same thing. او دیتا میں all control shift all control 2 heading 2 میتا ورکو اس کتا غوار دیسا تا تا دا غام ریشی سورتا ہے دا heading number ہم ریشی چکم heading کے گنا دیتا پارا بیتا دا استعمال ہو ریشی include chapter number heading 1 heading 2 دا ماتا وخی بکی اوکی کلک دا تروسا install شوائے ندیو دیگی گورا message ورکو مطا کچھے دا مو سر install ہی نوچ سکی ماتا وی گورا دیار لسما صفا او دویم heading دو لسما صفا او اول heading دا کرتا کی بس ریز کی زیاتر داشه مخ انسٹال شوی نو دا کلک اوټ باندې انسٹال شوی اچھا کلا افس صحیح انسٹال لګی کنه دا شی راځي پکې پر صورت راغلو بیا خپل درسته پیج نمبر زمونږ خلاص شو فقط ریموو پیج نمبر څخه کی پیج نمبر بیتا لمه نه وړي راځو دی ختم سره ټیکس باکس ته ټیکس باکس هغه ځای کې مونږ استعمالو چې کوم ځکه مونږ لیکل نشو کولای اوس ګور دی دې کیسې لیکل کولای شمه نشم کولای دلته غواړم چې شم لیکم لازم ټیکس باکس مو واسطه جوړ شو ټیکس باکس نو نشته مثلا دا ډیزاین د خوخت چې طرف ته دی ورخه دا ډیزاین د خوخت کوم ډیزاین نشته خوخي زردم چې راز خپل ډرا کوم ټیکس باکس دا کله زما شي په کار دی ټیکس باکس می په کار دی صحیح شو ښه څه شي لیکو لیکم مثلا فاز مثال ما دا ټیکس لیکم دا ټیکس راغلی څه کوم دلته راغلم فلټر می راوست مته نو فل اوټلاین ورکس نو اوټلاین او دا ټیکس می ټول د سلیکټ سلیکټ می کلاړ هم ته او دا مشو ته ولی جسټیفای مو ته چې لیکم نظم شي اوس کوم ځکه چې مو نکړ نشو کولای الکم دی کلو کو یا زراغلم کنٹرول ای نو ڈاکومنٹ نو واس انزرٹ تے پکچر میرا اوسو پکچر فرض مثال ما سرا دا پکچر دے واڑم دے ایکس پر سر لکھ لو کم نکل کولے شنا چکل نکل کم برابر بنے رہی واڑم دے ایکس پر سر لکھ لو کم دے دے پر نازم انزرٹ تے انزرٹ تے چراڑے ٹیکس باکس تے ٹیکس باکس واس دا ٹیکس باکس مثلا دا یو ڈپلوم دے فرض مثال یہ وچ دا کتنی کم شری کم تم چھیار گرام افغانستان دا صحیح شو کنٹرول ای سنٹر تا میرا اوسو کنٹرول ای سلیکٹ میکو او بیا لاړم هوم نا دیز نه می دا سایز مو تغټ کړ او دیز نه مو ته خستا اون سټایل مو تو واست ا فرض میسان ته چې خستا اون سټایل کوم یو نه ځان فکر کوم دا وسی دا مو تو واست اوس دې لپاره چې د اوریجنل معلوم شي ام دا غلین من ډبل کلیک وکړه چې ډبل کلیک دوک ګور دا سی فارمټ راځي اوټلاین فل نو فل اوټلاین نو اوټلاین په دې معنی باندې پويږي فل په دې معنی چې دا مېس کې رنگ من نه غواړم ورته اوټلاین په دې معنی چې دا شاو خد دا لاین نه دی دا په ډیزاین شې نه ورګي چې دا سیمه معلوم شي لکه دې باندې چې مخ نه لیکل کړو اوس وګورم کوال چې بيخد سره یو ځای شي دې باندې چې کلیک وکړو دام سلیک او شفټونی سره په دې باندې دیبل باندې دې باندې کلیک او شفټونی سره په دې باندې کلیک کوال شي دا بیا بیت ګروګم کې صحیح شو دا دې په دې دا موږ سره ټیکس باکس من کمز کې استعمالو پام دې شکل موږ سره ورډ آر دی ښه کوئک پارت کوئک پارٹ کے اول من سر چھے دی آٹو ٹیکس دی آٹو ٹیکس کی طرح سا ایک چھالی کل مکل چھے نہیں دی کڑی لگی کم آٹو ٹیکس آٹو میڈی ٹیکس مسالہ انزل سکو ہمار دل ترہار لما سوٹا بھائی مس آوی آر انڈی مٹو لگی زگوارا ما دل ترہار لما اگر دا سوٹا بھائی دی آپشن تا آپشن ترہار لما دا ختم سے دیکھو دیزی یہ تا فکر کڑی من سر پر پروفن کنم بانی آپشن دی دیزی کی رازم آٹو کوریٹ آپشن تا او دیس کی ماسو کته دی پځای باندې زغوان ولي کوم چې شي مثلا اسلام او تم چې کله اسلام ولي کوم ماته دا ټیکس راځي اډ م کلیک دا فی او یس م کلیک اوکی م کلیک اوکی م کلیک او زه چې کله راشم ولي کوم مس اسلام انټر کلیک ماته دوه ټیکس راځي په همدا شکل کې مونږ نو وړي زیات شان استعمال کړی دی اډ ټیکس کې مونږ ته شي کیږي راځي تر څو باندې سیو کړی دا زغوان سیو کوم سلیک م کوم سلیک کوم تر ازم دا څه شو اډ ټیکس کې ګور دا زغوان سیو کوم بیگی
टेक्स्ट केलं इथे आपण बाणी मिसाल उमर अली पण ओके क्लिक करुसार इजाफा शुदा होऊन घालता सेव्ह कर पकार पदे क्लिक करणार इस्लाम होतो लिखो शिशे शुदा टेक्स सही शो दादा दी दफा इस्तेमाल बल देखिए तैयार खोले टेक्स समराजी बाजे वाह के तैयार खोले लिख की डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टीज के मसलन असल तरह मुदालिक फाइल में जोड़ कर कंट्रोल एस दाम में सेव कर चार कोनों बारे अली पुन में दास सेव कर दाम चकल सेव करा अगलम फाइल ता दे प्रॉपर्टीज की लग मालूम आते हैं मसलन कमेंट की मूरी को दिस इज द बेस्ट नोट्स मसलन फॉर इन इस वर्ल्ड स्टूडेंट्स दादा इन इस वर्ल्ड शागिर्दों द्वारा खनोट है अदा में सोता हुए सेव में कर उस تو غواړې د فایل معلومات پیدا کی چې شي په اړه کې معلومات غواړې ماته د ډاکومېنټ پراپرټیز کې د کومېنټ چا لیکلې ده اما که شي مالې کړې فایل نیم شری صحیح شو سمرا سایز د ټول معلومات دي جنا هغه سره شي بل فیلډ فیلډ کې ډېر زیاتې خبرې دي ډېر زیاتې خبرې دي دا کوم کارونه چې موږ تاسو دي جنو کو د فیلډ نم کولې مثلا زه غواړم دي چې ماته ډاکومېنټ انفورمیشن دا مثلا ډیټ ټایم په اړه کې معلومات راکړي صحیح شو مثلا د دې ډاکومېنټ چې دا اوس ما سیف کړل د علی پونم باندې د دې کریشن ډیټ کم یو دی ماته وخه او په دغه تاریخ باندې چې شوې جوړ شو په کم ټایم باندې شو هغه ماته سومره وخت کې مثلا دا جوړ شو د تر ازم ګور فلټر راغلو زه ته ماته ایډیټ ټایم سومره وخت کې چې دا ما ایډیټ کړل ټایم راته وخه کم فارمټ کې ګورم نن په هر فارمټ سره وخت ماته وخه اوکې کلیک کړه هغه ټایم ماته کې سلور منټ شوې مثلا دا ما چیک کړل د فایل کلاس کړل پمبي شکل مثلا ز نور معلومات واړم لارم فلټر فلټ کې زو تم شهر ماته څه شروع کړ ډاکومېنټ انفورمیشن راکا ډاکومېنټ انفورمیشن مثلا کومېنټ راکا دې چې کومېنټ کلیک کړې او کومېنټ ماته په اپر کیس کې هي صحیح ده اوکې کلیک کړه ماته وېدا کومېنټ جاری کړې دې هغه ټول معلومات مو بیزین ما اصل شو خو په دې کې چې کوم زیات شی مهم دی او هغه زو غواړم تاسو ته درس راکړم هغه موږ سره فارمولې دي فارمولې دې دې ذات مهمې دي ذات نه ذات مهمې دي توجه شي صحیح شو څه کومه اصلا فارمولی چې دغه ورو دا خلک هغه کې استعمالوي سو ته وي دا سو اکسل پروګرام کې خلک استعمالوي خو بیا هم تاسو مثلا زیاتره خلک د خپل د مالی حساب کتاب شری په ورډ پروګرام کې کوي نو ته په دې پوښښ شي مثلا زه د خپل ماشه د استادانو دیو مش ماشه څنګه جمع کړم صحیح شو دا غي رقم ډسکاونټ شو هغه څنګه جمع کړم اوور ټایم څنګه جمع کړم ما د تاسو چلو کو دوم ټیبل واه سم لیکي شي ټیچر نیم مو تولیک مثلا صحیح شو ټیچر نیم مو تولیک بیا مو تولیک مثلا چې شه مو تولیک چې جنوري د درې میاشتو ماش څه کوم زه نه درې میاشتو نه د زیات میاشتو مثلا دوه نه دی او مې لیکي چې ټیچر نیم صحیح شو بیا مو تولیک چې جنوري صحیح شو بیا مو تولیک چې فبراير بیا مو تولیک چې مارچ او بیا مو تولیک چې اپریل بیا مو تولیک چې مے بیا مې جون تولیک بیا مې شو تولیک جولای بیا چې راځي جنوري کې د ټول تمنګ ماش ورکړې ښه او وحي زره باندې د ټول مثلا ماش ته فرض به سم دا مې د ټول کې چې په پښتو کې کنټرول وي ام د شراغ ملته متولې کې مثلا جنوري کې دوی کا فرض مثال یو دوه درې ورځې پنځه ورځې کار کړل بل مېش کې لاسر به شته ماش کاپی د ټول کې سپون پېست کوم دی بل کې مثلا دوی ماش سره شل زره باندې دا مې سلیکټ کاپی او د ټول کې مشه کوم پېست پم دې شکل مارچ کې مثلا د 3 میاش میاشتې مارچ لري سولې 15000 باندې لري دا مې سره کې ټول کې مې پېست کړم خو دې پم دې شکل فبراير کې مې مثلا 2000 باندې شو دا مې سره کې داسې کاپی متول او ټول کې مې پېست مې کړم دا دې بل جون کې مثلا دا 14000 باندې شو دا مې ټول سره کې کاپی مې او ټول کې مې ټول سره پېست مې کړم کنټرول سی چې تاسو شو نه لري کنټرول سی او بیا مې سره کې داسې کنټرول وی پېست مې کړم پم دې شکل باندې دیکھ ملا سر روپے بھول دیکھو ملا سر روپے انمس لے گا نا ادامے سلیکٹ کر کنٹرول سی ادامے ٹول چھے کر پیسٹ نہیں کر فاملی شکل دل تمیم دا ٹول سلیکٹ کر چیشے میں سلیکٹ کر تمیم دوری کچھ مسلم پینزی بھی زلا ہوا دے خدی میں عشقی کر نو ادامے سلیکٹ کر سٹول کنٹرول وی بھی کر صحیح شما بل یو کالا ما تبل پکار دا رازی کے دام سکر دازے بارا میں کرل تمیم دوری کچھ ٹوٹا دلتم ٹوٹا لیکم التم ٹوٹا لیکم مثلا یو کس وی جنوری میں عشقی ٹول ماشتوں مرمون کارمانان دور کر رہے
Să zici că au colegii de ustad islam, mași sunt așa de tu, dar eu vă înțeleg la care e. De după arăză să cam gură, oară îmi dă să-i da geamă când bărână. Dăl tăbă la de tot regelar, bă și certă inzertă, urc, e s-o formulie funcțion de asta. Eu hăbără dară ce formulie funcțion de mea schifat și ei. Să i dă? Funcțion ce de urmă, da ce de built-in code de. Trei ajut și o e code de computer. Să zici că, ar fi tăgirat mândă? Nu știu de. Că e pe zi de iubire pe funcțion că alătă așa că. Curte, că nu? Curte gărbării niște cole. Au formula ce da? Da, rura, da, it is a statement. Da, e o jumlă, da, statement de. Statement este jumlă tău, written by the user to perform operation, yeah, and calculation. Formula ce da, da, e o jumlă, da. Da, de se ușe de ce zămângu s-a spus asta jurii. Săi, ce este pară jurii? Pe de hatăr bani ce e o amalia i jiracu, ea e o masiva i jiracu. Da, curt nu de, mușacas curt nu de. Săi șua, măsălă, geamă, azar, tafric, tasim, dar sumă și ce mângă amalii cu, de să văi? Formule, văi. Măsălă, în gureți la asta, Excel program ce o carcă. Excel program ce. Zăhoară, mă, zăt și e, cum dă-te mâlică 0 rupei, 2000, 3000, măsălă, în hat. Vazara, drezara. Da, vădam jama cam pe formule bani, funcțiune bani. Masavi, sum, tools, și anume selectru, caos mi bani. Sigur da, mușchiș curte. Masavi, funcțion care canu chiri. Aval bani masavi ala mali care beavut pe se curte lici, abiavut locașul lici. Ia opening bracket stable, close. Saișva? Nu sigur. Enter mi clicco. Aha, tu lătă jama clic. Dună pe saișvi. O căci e rezultat de M pozei bani, N ulică ma. Carnegie. Zaka code da code bata hai paske magam formula dese na de formula gura masavi mur tori ko dami wa sa jam me ka desara jam me ka desara das gura code mur nu lari de da formula balki koi shi khabar na da da formula function ta mes ke farq de ko zo us gwala mur da jam kama chi chi jam kama da paise jam kama da da nasam chi ta insert ta quick part ta formula ta formula ta chara field ki mas formula man batle ke akhla razi gura awal alam masavi alam da be da nu rusa chiri da function num de aw be da waqaw sari che da waqaw su pemens ki board program ke tali ki che da bar paise jama ke elan de paise jama ke left right kum paise magam excel program ke be address intikhab ki elements ki ma ki tasu ka da razem se intikhab ko no us me okay click ko design ka wala shem ta da se design tor ki chikam design ki what design design ma pakar na da da formula tool de kim shtari okay me click ma ta bai da mesh ki january mesh ki start tool ma shuru pishmare to sadan شپک زره بشوری ولی سو سادان درو دری او دری سو بشوری شپک زره پاندی شکل پدی وانم کلک کوم رازم دلتا صحیح شو فلٹر لرم فرمولا کی میں کلک کو اوکے میں کلک ټول پیسې ماته جمع کړم سم اباف مرتزه کولی چې بره پیسې جمع کړم کلیر فور رائټ تو ویلی به نور جمع کړی خو شپ خبر باندې نو زه بیا څه کوم دلتا بیا راغلم دی باندې میں کلک کو فرمولا کی مته لسو کا سم اباف دا جمع کړم پام چې دې شکل دی بل تلاړم بیا دل تلاړم دې سکم بیا کلیک وکړو اوکي بیا موږ ته ویلي چې 2000 روپۍ شو ول ته پام دې ته ال تاسو 2000 روپۍ شو دې کې څوک بشوي 2000 روپۍ یو لک شل زره وي ها پام دې شکل باندې پدې کې وي 2000 روپۍ شو پرې بل باندې موږ کلیک وکړو کور څومره مهم شي دی ګورم دا چې تاسو ماشيني حساب اخلي او ټکا ټکا 2000 او 2000 او 2500 او 5000 څومره وخت نیسي دا ډېر وخت نیسي ګنه دل ته زراغه ما اوکي کلیک وکړ پروګرام کې څوک ماسي باندې کوي او کچیر تاسو ما سیبا کوله چې په یو خوشی چې کم جن موږ کار وو دا نه پدې داش مش په 2000 روپۍ شوې هم دا شکل باندې دا راغلی موږ سره مثلا او کلیک وکړه صحیح شو اوس غواړم دلته دا ټوټ ټوټل وباسم دا پیسې کم خطرې شپ باندې چپ طرف ته او غواړم دلته نه دی دا پیسې ټولې جمع کوم دلته راځم ترې کوم ګور خپل کمپیوټر دونه هوښیار د خپل ګورې عادت کم خطرې عادت چپ خطرې خپل راځي لیفت که پیسې هیڅ طرف ته رايټ راځي او یو شری چې لاندې پیسې بر نشي جمع کولای تاسو پوښ به خبر د سینې شګولې چې سم داون دا نشي کولای دلته زرا غوښمه کې مکل ګور ماته سوي سم لیفت او پیسې چپ طرف اوس ادا چپ طرف ته ګور کمپیوټر سم روخي اده یو لکو نه زرا افغانې شوي ستاد دی ټولي دوست اسلام میاش د غچو میاش یو دوا درې و میاش کې کنه و میاش کې دوست اسلام مشهور بشو یو لکو نه زرا افغانې شوي دا چپ لا پورې کې ښه اوکی کلیک کا بیا اوکی کلیک کا دلته څنګه ترې څو شو دي کې مېول کنه 1000 روپۍ شو هټول یو شي دي کنه نو پیسې مېو شي لیکلې دي امدا څه کومه امدا څه کار دي کوم ضرورت نشته چې بیا در وصولې صحیح شو خو اوس غواړم دغه پیسې او دغه پیسې ټوټل به چې اوسې یو شي
خبره پوه شو. ګوره که زه دلته راشم ودرېږم، دلته راشم ورته وایم فیلډ کې فارمولا کې ورته وایم سم اباف. ګوره دلته کمپیوټر هم سم اباف کولی شي. ګوره پیسې چې بره جمع کې 100 روپۍ شوې، شپږ لک او 150 روپۍ شوې، صحیح شوه. او که زه داسې ورته ووایم دلته راشم فیلډ کې فارمولا کې دغه اباف پاک کړم او دې خو د څه ته ولیکم سم لفټ ته ولیکم، نو 100 روپۍ شوې، شپږ لک او 150 روپۍ شوې، دا پیسې جمع کړه. ګوره یو ښایسته خو مناسبه مونږ ورته ځان دی، صحیح شو کنه؟ نو ډېر زیاتې فارمولې فنکشن شته چې هغه هم ګنس کوي، خو نن ورځ لپاره صرف ستاسو دغه فارموله باندې به کار کوي چې سم که هغه لفټ وسي، که هغه اباف وسي، که هر بلا وسي، صحیح شو؟ دا ستاسو